د کابل نیوز قدر مون لیدونکو سلام. د ننګرهار لسګونو قومو مشرانو مدني فعالانو ژورنالیستانو او چارواکو په دغه ولایت کې د پاکستانی پولیسو د یو پښتون افسر طاهر خان دا وړ موندل شوی جسد تر تورخمه بدرګه کړ. قومي مشرانو نن د جلال آباد په عیدګاه جومات کې د دا وړ د جنازې د لمانځله ادا کولو وروسته پریکړه وکړه چې دا هغه مړی به د پاکستان قونسلګرۍ یا د دغه هیواد حکومتي او امنیتي ادارو ته نه سپاري بلکې د پولې اخوا ولسونو ته به یې سپاري. طاهر دا وړ د اکتوبر په 22مه د پاکستان له پلازمېنې اسلام آباد څخه نادرک شو او مړی وړمه ورځ ډیورنډ پولې ته نږدې د ننګرهار د دور بابا ولسوالۍ په یوې داسې سیمه کې وموندل شو چې د افغان حکومت له کنټروله بهر ده. د پښتون ژغورنې غورځنګ ځینو غړو او د ټولنیزو رسنیو ګڼو کارونکو د طاهر دا وړ وژنه هم د پاکستان د پوځ او استخباراتو د ځینو منتقدو مدني فعالانو ژورنالیستانو او سیاستوالو مرموزو وژنو ته ورته بللې ده. د ډایالوګ نننۍ خپرونه کې په همدې موضوع بحث لرو. په دې بحث کې راسره د قبایلو د سراسري شورا رئیس ښاغلی زرجان شینوارې میلمه دی. په دې هیله چې تاسو هم راسره اوسئ. شینوارې صاحب، مننه چې په بحث کې مراسره ګډون وکړه. ستاسو نظر څه دی د داول د مرموزي وژنې په اړه؟ د پولیسو د افسر له اسلام آباد نادرکه کېږي او څو ورځې وروسته یې مړی بیا د افغانستان په سرحدي سیمو کې موندل شوی. مننه. په اول قدم کې تاسو ته او ستاسو ټلویزیون ټولو لیدونکو ته د مینې ډک سلامونه او احترامات وړاندې کوم. تاسو وګورئ چې دی په اسلام آباد کې ترور کېږي او په دې مورد باندې چې په سوشل میډیا کې څومره خبرونه راځي، هغه چې د جیلم نه د دوه مېرمنې ته چې کوم دی میسیجونه شوي دي چې زه په جیلم کې څه سات بعد چې کوم دی دلته سیګنلې نشته، زه به تاسو سره ټیلیفوني رابطه وکړم. پاکستان استخباراتي ادارې او دا ټولې په دې باندې خاموشه وي تر پرونه پورې. دې خبرې هیڅ ته غاړه نه خوده چې دا ترور شوی، چا ترور کړی دی، څنګه دی. په دې موضوع باندې دوی چا حالان کې د وزیر داخله چې کوم دی او وزیر چې دی هغه هم چې کوم دی په دې باندې هیڅ خبرو ته تیار نه و دی او اساسه هغه خبر ګڼم. تاسو وګورئ چې د اسلام آباد نه 240 کیلومتره ته تورخامه پورې بونډری ده او په خپل اسلام آباد کې 1300 کمرې نصب دي. بیا په 240 فاصله کې تاسو وګورئ چې د اسلام آباد نه تر تورخامه پورې څومره د تلاشۍ او موظفین دي په دې لارې کې او څومره دا د هغې ځای نه راوړل او بیا تورخام ته راړول او بیا د افغانستان سیمې خاردار نه را تېرېدل. که تاسو وګورئ په دې ساحه کې سیمې خاردار تېر دی، پاکستان چې سیمې خاردار تېروي دا بله معنی ده چې دغه جسد یا دغه کس دغه پولیس افسر دا څنګه دې خواته را رسي. دا یوه دسیسه ګڼل کېږي او دا چې کوم دی د دې سسیسې معنی دا ده چې دا د استخباراتي کړیو ترور کړی دی او هغوی چې کوم دی په دستوري شکل باندې هغه ساحه چې د دوی په واک کې ده، اول چې طالبان او داعش تاسو وګورئ په هغه سیمه کې د داعش مرکزونه دي، د طالبانو مرکزونه دي، ورسره په څنګ کې د دور بابا نه هغې خواته که تاسو وګورئ په پاستیرا طرف ته په دغه ځای کې بازار سیمه راځي. په بازار سیمه کې د پاکستان ډېره غټه نظامي چوڼۍ ده او هغې دوی پوستې لري. هیڅوک د بغیر د دې پوستې نه د دو پوستو نه هیڅوک رفت و آمد نشي کړی. هلته مکمله دوی تلاشي لګولې ده څنګه د افغانستان پولې ته یا دور بازار سیمه ته. ستاسو له خبرې همدا ښکاري چې هغه دا وي چې د خراسان په نوم کومې ډلې کړې دي هغه بابي زید شیم نه دي او دا استخباراتي لوبه ده. او هماغسې چې تاسو ویل یا موږ مقدمه کې ویل چې پخوا هم د پاکستان د پوځ او استخباراتو بعضې منتقدین همداسې ورک شوي، د ډېرو جسدونه هم تر اوسه نه دي موندل شوي، دا هم په هماغه لړ کې وژل شوی. تاسو وګورئ مخکې دغه پاکستان استخباراتي ادارو یعنی دغه تروریستي عملیات ترسره کول که وګورئ زمونږ د قبایلو چې غوښتنه لري منظور پښتون نوی ځوان نسل په قیادت کې چې د پاکستان حکومت نه کومې غوښتنې لري چې زمونږ تقریبا 8000 نه تر 10000 خواوشا پورې ځوانان او مشران او خویندې بې درکه دي، دا چیرته دي؟
دا هم د منظور پښتون دی او د دغه چکم دی یو یو پیشارو په پاکستان باندې چې وی نشوکړل چې په پاکستان کې یعنی دا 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 دا, دا لوی افسر په قتل ورسی د یو او بل به په پیدا د تر وخښته چې هغه پاکستان کې قبایلی سیمو تر راوړي او د قبایلو تر منځ یو دښمنۍ شکل رامنځته کړ نو موضوع هم دا ده او تاسو ګورئ که هدف د وژل وای په اسلام آباد کې عمل ته وژل شو دا خو ساده و دوی ته ډیر خلک تر څا نو هدف څه دی چې دا د اغزی نه راتختول کیږي کې دی چې عمل ته وژل شوی وي د جسد تر دې ځی پورې راوړل شوی وي دا ګورئ تاسو ګورئ کله چې پاکستان حکومت باندې ما مخکې ارزو کړ چې فشارونه د قبایلو ډېر زیات شوي دي چې زموږ خلک ډېر خلک بې ګناه ترور کېږي او دا د منځه ځي یو علت یې همدا دی چې هغوی په ښکاره باندې یا په پټه باندې په پاکستان کې دننه دا نشو ترسره کولی دویم علت یې دا دی چې دا یې د افغانستان سیمې ته که هغه خط تاسو وګورئ ما د میډیا د لارې وکت هغه د اردو ژبې په لهجه کې په پښتو لیکل شوی دی او نه د کوم ډلې ولایت خراسان په نامه باندې ولې هغوی باندې د هغوی مهر یا فیډ نشته دی ساده د یو کتابچې په کاغذ باندې لیکل شوی دی او ساده خالي لیکلي ولایت خراسان دا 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 هیڅکله د منلو نه ده دغه دغه ترور چې کړی دی دا چې کوم دی دا استخباراتي شبکو کړی دی او د خپلو هدفونو دپارې کړی دی دا چې د قبایلو د مغز په دې خوا که تاسو وګورئ دې پلم چې کوم دی که نه مشترک قومونه پرتی دي وزیر دې طرف ته هم دی هغې طرف ته هم دی شینواری دې طرف ته هم دی هغې طرف ته هم دی یو خدا ده چې د دغو په منځ کې سره چې کوم دی بې اعتمادي رامنځته شي دلته چې کوم دی که نه دوی تر منځه هغه خپلې یو ستونزه پاکستان ده نه پوهېږم دا نوې لوبه شروع کړه اولین ځل دی چې دوی داسې اقدام وکړ چې هلته څوک ترور کړه او د افغانستان په حدودو کې دننه دوی لاس وغورځوي څه فکر کوئ دا لوبه کې به څومره دوی کامیابیږي ځکه خلک اوس هوښیار دي د پښتون ژغورنې غورځنګ تاسو یادونه وکړه د هغوی غړو په ښکاره ویلي چې موږ نور نه غولېږو موږ پوهېږو چې دا کارونه پخوا چا کول اوس یې څوک کوي دا خو محسن داوړ ښکاره خبر په لومړۍ ورځ باندې اعلان وکړ چې زموږ دښمن ښکاره ثابت دی چا چې تختولی دی زموږ دعوه د پاکستان په حکومت او په هغه باندې ده په استخباراتي ادارو باندې ده دا بل هیڅوک هم نشي وژلی په غیر د استخباراتي ادارو د پاکستان حکومت نه پرته بل هیڅ سره نه دښمني لري نه څه لري دا کار هغوی ترسره کړی که هر څوک یې مسؤلیت په غاړه اخلي ولې موږ هغه منلو ته تیار نه یو دا د محسن داوړ وینا وه چې هغوی په سوشل میډیا کې ورکړې ده چې زموږ دغه افسر چې قبایل دی او دی ترور کړی دی او دی چې کوم دی په مرګ رسولی دا استخباراتي کړی ده دا یو نوې لوبه پاکستان استخباراتي ادارو شروع کړې ده د دې هغه به چې کوم دی وروسته راڅرګندېږي چې دغسې آیا دوی نور هم چې کوم دی که نه پروګرامونه لري چې دغسې مشران دغسې هغه مشران چې قبایلي دي د دوی په نظامیانو کې دي د دوی په پولیسو کې دي دوی په استخباراتو کې دي چې دغه مرموسه هغه به دلته بیا دوی په همدغه شکل باندې مخکې وړاندې بي که څنګه دا یوه نوې لوبه ده چې دوی ترسره کړه د تایر داوړ وژنه له دې کبل هم په اساسو شرایطو کې رامنځته شوې چې دې نه مخکې د کندهار امنیه قمندان ووژل شو بیا ورپسې د پاکستان مذهبي مشر مولانا سمیع الحق په مرموز ډول همداسې خپل کور کې ووژل شو او دا درېیمه وژنه ده چې دا مرموزه ده نو تاسو څه فکر کوئ چې لوبه نوې شروع شوې ده او پاکستان به څه غواړي دغه لوبې تر شا نو پاکستان خو هغه څه چې په قبایلي سیمو کې څومره مشران وو هغه مشران خو دوی تر منځه وړي دي داسې قوي مشر د دوی ته چې د دوی دپاره خنډي یا دوی ته چې کوم دی که نه مشکلات پیدا کوي په قبایلي سیمو کې نه دی تر پاتې شوی اوس د دوی وژنې هغه افسران دي چې قبایلي خلک دي او هغوی د پاکستان په هغه کې دي په نظامیانو کې دي په پولیسو کې دي په استخباراتو کې دي په نورو ادارو کې دي دا تر ادب نه لاندې کوي هغه د دې نه ویریږي چې داسې نه چې قبایلو سره دغه کوم ظلم روان دی او هغوی په مقابل کې یا دوی معلومات ورکوي یا ورسره مرسته ونکړه د دې دپاره د زموږ هر نو قدرونه هغه کې سیاسي دي هغه کې قومي دي که هغه څنګه دي دوی د قبایلو نسلونو د منځه وړل غواړي دا د پاکستان د دې پیغام به په څرګنده تاسو لکه څنګه چې ویل د پولیسو هغه نورو افسرانو ته هم د پاکستان د پولیسو په لیکو کې چې پښتانه دي او د قبایلو سره دي هغوی ته به هم دا یو وختاري چې تاسو متوجه اوسئ که چیرته د پښتون ژغورنې غورځنګ پلویتوب
ور نخکاره کیږي هغه کیږي هغه هم کېدای شي لمداس برخلیک سره مخام بالکل همدغه سخکاری او هغه چې زه څومره معلومات لرم دا حقیقت دی چې د قبایلو وګړي چې کوم دی په پولیسو په لیکو کې په نظامیانو کې شته دی په لوړو چوکو کې دي ولې هغوی دپاره هم دا اوس ډېره خطرناکه لوبه دوی پیل کړه په کار دا ده چې دوی دې لوبې ته متوجه شي او خپل ځان سره ډېر احتیاط وکړه اوس د پاکستان صدر اعظم ویلي دي چې دا موضوع به څېړي خو د پښتون ژغورنې غورڅنګ او دغه په سوشل میډیا چې تاسو ویل دا موضوع چې ډېره راګرمه شوه ویلي چې دا موضوع موږ نه پرېږدو تعقیبوي تاسو څه فکر کوئ چې دا به روغتیا تعقیب شي هغه اصلي کسان چې چا وژلی به معلوم شي ګوره تاسو وګورئ د دې نه مخکې هغه آسیه بیبي په مورد کې کله چې د اسلام خبره منځله راغله او هغه د بند نه خوشې کېده او سترې محکمې هغه خوشې کړه د هغې په مورد کې چې د پاکستان مذهبي ګوندونه کوم چې راپورته شو هغوی ډېر قوي احتجاج وکړ هغوی سره پاکستان نظامیانو او پاکستان استخباراتي ادارو ډیل وکړ ډیل یې وکړ او هغه چې محکمې برات ورکړی و د هغې نوم یې بیا په تور لیست کې شامل کړ او په هغې په مورد کې بیا اپیل اجازه ورکړه چې دوی مسترې محکمې ته په دې کې بیا اپیل کړی شي یعنی تاسو وګورئ په همدارنګ باندې دوی د قبایلو هغه د منظور پښتون په قیادت کې چې کوم د پښتنو وحدت را روان دی او د پښتنو هغه خپل همه حقوق غواړي د پاکستان د آئین یا د قانون په چوکاټ کې چې غواړي هغو منلو ته تیار نه دی ولې مولایانو ته په یو ورځ کې هغوی د هر څه نه تیر شو معنا دا ده چې پاکستان یعنی قبایلو ته په هیڅ صورت کې یا کوزو پښتنو ته په هیڅ صورت کې خپلو حقوقو ورکولو ته غاړه نگدی او دا باید چې ټول پښتانه که زمونږ د خیبر پښتونخوا دی که زمونږ د بلوچستان د پښتونخوا دی دی باید چې په دې باندې پوه شي او دا ښکاره خبره ده که تاسو وګورئ محمد خان اچکزی هم په دې باندې چیغې وایي اسپاندر ولیم چیغې وهلي دي قبایل پښتنو ته خپل حقوق نه ورکول کېږي په تېرو انتخاباتو کې که وګورو د پاکستان په ټول ټاکنو کې ملتپاله ګوندونه د پښتنو او بلوڅ ګوندونه هم غاړې ته شو څنډې ته شو د هغې هغه تېر کلونه چې کومې لاسته راوړنې لري پاکستان استخباراتی ادارو په دغه انتخاباتو کې مکمل لاسوهنه کړې ده منځي کړې ده او دا انتخابات یو شفاف او خالص انتخابات نه او په دې کې دوی پښتما درته مخ کې راوکړ چې په پاکستان فوج د پاکستان په قانون کې په اساسي قانون کې چې د پاکستان عامه وګړو د پاره کوم قانون جوړ شوی هغه د پښتنو د پاره نه دی هغه حقوق چې د پاکستان په پنجابي سندي او نور وګړو تحصیل دي هغه حقوق هغه قبایلو یا پښتنو ته نه ورکول کېږي تاسو وګورئ منظور پښتون غوښتنې ټولې د پاکستان د آئین په قانون په چوکاټ کې دي که دا د آئین د پاکستان د آئین د قانون چوکاټ نه بهر وای سل ځله به منظور پښتون هغوی نیولی شوی نیولی چې هغه د پاکستان د قانون اساسي په چوکاټ کې قانون تطبیق قانون د تطبیق غوښتنه د قانون په چوکاټ کې دننه غواړي ولې پاکستان دغه وسنۍ حکومت ما څو څو ځل ویلي دي دا د عمران خان په وس کې نه ده دا یو نظامي حکومت دی دلته صرف د عمران خان نوم یادګي نور هیڅ اختیار هیڅ وخت د عمران خان سره نه لیدل کېږي چې هغوی سره به وي هغوی ته صرف چې هغه خپل روزمره چې فوج څه کړل غواړي هغه پالیسي ورته ښودل کېږي او هغه دوی لاسته کېږي اوس موضوع دا ده چې د پښتون ژغورنې غورڅنګ مشر د همدغه داوړ د وچنې په غبرګون کې چې کومه ویډیو خپره کړې وه هغه کې ویلي چې د هغې خوا پښتانه که پاوس کې می وژل کېږي که په اردو کې می وژل کېږي کامه می که خون کې می وژل کېږي نو څه په کار دی ورته څه باید بل اخره به خلک څه شي کوي تاسو وګورئ با خو چې اوس لږ سات مخکې یو لس دقیقې مخکې په سوشل میډیا باندې کاته منظور پښتون په تورخام باندې د دغه طاهر د مړی د تسلیمۍ دپاره راغلی زما په خیال چې تورخام په صفري نقطه باندې اوس لا زه یو لس دقیقې مخکې د تشریف لاره
دا داسې ده چې که همدغه افغان مونږ افغانان او کوز پښتانه باید چې په دې باندې ځان پوه کړو. ما مخکې وی تاسو ته ما ډېر په رښتیا سره ډېر په شفاف سره چې د پاکستان په قانون کې پښتنو ته حق نه ورکول کېږي، چې نه ورکول کېږي، حق په زور اخیستل کېږي. باید دا چې پښتانه خپل حق واخلي، راپورته شي. تاسو ګورئ منظور پښتون د منظور پښتون نه رادلې درې څلور ورځې مخکې دغه د تورخان په لار کې مشکلات پاکستان فوج جوړ کړی وو. هغوی بې ویزې افغانستان ته نه راپرېښودل چې تاسو په ویزه باندې لاړ شئ. د سیمې منطقې خلک ورته وویل چې ګوره پاکستان په چین باندې ستا د چینیانو سره څه قوانین دي، څه رول دی. د سوس خلک بغیر د ویزې نه چین ته ځي، د پنجاب خلک بغیر د ویزې نه دغه اوس پاکستان چې کوم تجارت کا د هند سره بغیر د ویزې نه ځي، په شناختی کارډ باندې ځي. ولې مونږ قبایلو ته چې ته خپل کور ته ځي افغانستان ته ځي، ته به ویزه د افغانستان نه اخلي؟ په دې باندې جنجال و. تاسو ګورئ په سکرین نو سپرین نقطه باندې کوزو پښتنو یعنی قبایلو چیغې پورته کړې چې مونږ هیڅکله پنجاب سره نه ځو، مونږ لوی افغانستان غواړو، افغانستان زنده باد. لږه کمزوري مونږ دلته یینو، چون دلته هم جنګي شرایط دي. مونږ وګورو دا دولت، دا وطن، دا ملت ټول په جنګ کې دی، په دې باندې پوهیږو. ولې د دې ته دولت دومره آمادګي نشي نیولی؟ خو په کار دا ده چې د دوی آواز، د کوزو پښتنو آواز، دا په بین المللي سطح باندې، نړیواله سطح باندې راپورته کا. مللي متحد یوسي چې په کوزو پښتنو کې څه روان دي تاسو وګورئ. قبایلي سیمه چې کوم دی، قبایلي سیمه داسې ګرځولې ده چې هغې ته نو گو ایریا چې هغه ډېره خطرناکه ایریا ده، هغې له آزاد میډیا نه شي ورتلی. پاکستان میډیا د قبایلو د سیمې روزمره حوادث هلته چې څه کېږي دا په نشریاتو کې نه راولي. په کار دا ده چې دلته زموږ افغانستان دولت دغه په قبایلو کې چې څومره بشري ناورینونه راپورته کېږي، او دغه باید چې ملل ما مخکې هم څو ځله ویلي، پاکستان په ښکاره شکل په ښکاره په ډاګه باندې د کشمیر د وګړو نه دفاع کا، د کشمیر سره د ملاتړ ورځ مانځي، د کشمیر مسله په ملل متحد کې راپورته کوي، د پاکستان پارلمان د کشمیر په مورد کې ملاتړ اعلانې قرارداد پاس کوي. ولې دلته نه یو قرارداد پاس کو، دلته نه چې کوم دی کنه د افغانستان په پارلمان کې نه د قبایلو په مورد کې یو آواز پورته شو، نه د دولت په سطح باندې یو آواز پورته شو چې په قبایلو کې څه روان دي، نه په نړیواله سطح پورته کړ، نه په پاکستان غږ وکړ. مونږ په دې دولت باندې غږ کړو، په افغانستان په ولسونو باندې غږ کړو چې کوزه خوا قبایلو سره څه روان دي. په دې کې باید چې دوی ځان ته خاموشه پاتې نه شي، او د دوی سره په غم کې خپل ځان شریک وګڼي. تاسو خو ویل افغان حکومت دی خو د خوشنۍ خبر هم داده چې مونږ او تاسو خپل جنګونو کې اخته یو، واخه ډیره غټه مسله ده، وس به نه رسیږي. کله چې د داول مسلې ته اوس افغان حکومت ته کوم مسؤلیتونه مواجه دي؟ د داول مل جسد یې راوړل شوی دی، خو وژل شوی دی، او پاکستان ځینو چارواکو ویلي دي چې مونږ د افغان حکومت سره په تماس کې یو، په دې اړه به تحقیقات کوو. ګډ افغان حکومت ته څه پکار دي په دې تړاو؟ دا ښکاره خبره ده، سفیر هم ویلي دي چې د هغې پورې چې دا مړی د دوی ماتله کړی وو چې باید افغانستان په دې باندې څېړنه وکړه، په دې باندې مکمل چې دا څنګه د افغانستان خاورې ته راننوت، په کوم صورت. ما درته وویل چې د دور بابا په ولسوالۍ کې هغې خواته د پاکستان د ټولو نه لویه نظامي چوڼۍ ده. په هغې ځای کې مکمل سیمې خاردار دی، په هغې ځای کې بیخي یو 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 مرغۍ پر نشي والی بغیر د دوی د اجازې نه. څنګه راتېر شو آغا گوٹ طالبان، آغا داعش، گوٹ داعش دا د دوی د کومندین نه لاندې په هغه ساحه کې دوی سپورټ کوي. دا ښکاره خبره ده چې دا هر څه کړي دي دوی، کړي دي، مسؤلیت یې بل چا په غاړه واخیسته. د اسلام آباد نه زه دا باور نه کړم چې د اسلام آباد نه به چې کوم دی کنه ولایت خراسان، ولایت او جلم، ولایت خراسان ته او یو کس را تورول او بیا بیا افغانستان په دور بابا کې. دا ښکاره خبره په دې باندې ماشوم پوهیږي، په هر سړی پوهیږي چې دا د پاکستان د استخباراتي کړی ولاس دی. دا هر څه چې کړي دي هغوی کړي دي. ولې افغانستان دولت په کار ده، په کار ده چې بخښنه ول، په کار ده چې د پښتنو کوزو پښتنو آواز چک، چې تاسو په دې دپاره چې تاسو په کوزو پښتنو کې په قبایلي سیمو کې چې د پاکستان نظامیانو او دغه استخباراتي کړیو څه روان کړي دي، دا باید چې دنیا ته څرګنده کړه. اشرف غني
لکه څنګه چې په نړیواله سطح باندې دنیا ته وښوده او ویې ویل چې د ترهګرو جالې په پاکستان کې دي یعنی که په کوټه شورا کې وګورئ که تاسو وګورئ اسامه چېرته راوګوده که تاسو پېښور شورا وګورئ د پېښور شورا په قبایلي سیمو کې نه ده د کوټه شورا په قبایلي سیمو کې نه ده ولې دا هم به چې دوی په نړیواله سطح باندې وښي چې قبایلو په سیمه کې نه ده ترهګرو جالې په کوم ځای کې دي دا قبایل ولې دوی د فشار نه لاندې راوستلي دي ولې دلته چې کوم دی دغه نظامیان د پاکستان زموږ په دې دولت غږ دی دغه نظامیان د نړیوالو په مرسته د پاکستان نظامیان د بیرته خپلو سیمو له لاړ شي د دغه سیمې نه دغه قبایل په خپله باندې ساتنه کوي اوس داسې راپورونه هم دي چې په پاکستان کې د خارجه چارو وزارت بهرنیو چارو وزارت د افغانستان د سفارت شرزافیر دوه دفعې اظهار کړی ورته ویلي دي چې دا جسد موږ ته وسپارئ اصلا د دوی هدف د جسد ترلاسه کولو که په یو ډول غواړي افغانستان په دې موضوع کې ورښکیل کړي یعنی ما مخکې تاسو ته عرض وکړ چې په دې کې ډېر هدفونه د دوی لاس له راوړي یو دا چې امکان لري چې دغه پولیس د په دوی په یو څه مشکوک شوي چې دا د پښتنو مثلا سیاسي او ګوندونو سره همغږي لري یا خواخوږي لري یا څه مشکل خو چې دی د منځه وړل نو کېدی شي هغوی دا مرام هم ترلاسه کړ چې هغې د منځ نه یوړ او دا هم یو ترلاسه کړ چې د خپل ملت او د هغه نه د پارلمان او د سترې محکمې او د دې غوښتنو نه دا جسد دی تاسو د دې نه مخکې د پاکستان صدر اعظم چې په وزیر اعظم زوی هغه د نوم زما د ذهن نه بخښنه غواړم ووتم د سبزرداري په هغه په وخت کې چې وزیر اعظم او بیا وروسته د سترې محکمې لخوا نه برطرف شو د هغه زوی هم ترور کړی و هغه هم په افغانستان کې خو ده چې په افغانستان کې دی یعنی دا دنیا ته وښیي چې د ترهګرو جالې په پاکستان کې نشته په افغانستان کې دي حلال کې کوټې شورا ته وګورئ د پېښور شورا ته وګورئ تاسو نور داسې وګورئ که په دې قبایلو سیمو کې دوی چې دا واړه مرکزونه ده په دې باندې دا د دنیا سترګې پټول غواړي او تاسو د قومي مشرانو د ننګرهار مدني فعالینو دا پریکړه څنګه ارزوئ چې ویل موږ مړی د پاکستان حکومت ته نه سپارو قونسل یم دوه ځلې فکر کوم ننګرهار کې شافخانې ته ورغړی چې دا جسد ترلاسه کړي هم هغه یې نه دی ورسپارلی بیا دوی ویلي چې موږ یې خو اولسونو ته سپارو دا خو ښکاره خبره ده زموږ قبایلو یو خپل عنعنوي رواج دی چون دا په قبایلي سیمه کې دا مړی غورځول شوی دی په کار ده چې قبایلو زموږ دی پلو د کرښې دې خوا ته قبایل رونه چې دي هغوی ډېر په هغه باندې چې هغوی جنازه هم دم کړه هغوی مراسم یې هم ادا کړ ګورکپن یې هم ورکړ او ډېر په درناوي سره دوی خپلو کورنیو خپلو قومونو ته وسپاره دې لپاره چې موږ دا کار نه دی کړی او نه دا قومونه او نه افغانستان په دې کې شامل دي دا اتمن زموږ مشرانو او دوی قومونو ته ویل شوي دي چې دا په موږ باندې را تپل شوی دا چاره غورځولی دی ولې موږ په ډېر احترام باندې او ډېر په هغه باندې د ده په قدر سره د ده مړی تاسو ته سپارو او داسې وړاندیزونه خلکو په سوشل میډیا کې دا وړاندیز کړی و چې دا کس که د پاکستان پوځ او استخباراتو وژلی او بیا یې په داسې بده توګه باندې د افغانستان خاورې ته راړولی دی او دوی وژلی نو ښه به دا وایي چې دی که کورنۍ توافق لرو دی دلته د باچا خان سره یو ځای خاورو ته سپارلی وای نو که تاسو وګورئ دا خو د پاکستان په پولیسو کې یو افسر و دی داسې نه و چې د قومونو یو ستر مشر و یا چې کوم دی که نه یو سیاسي لوی مشر و د قبایلو یا په خیبر پختونخوا باندې په دې لحاظ باندې هغه چې کوم دی د باچا خان تر قبره ښخول زما په نظر لازمه نه وه دا ده چې زموږ دې فارونو او کوزو خوارونو ته ډیر په احترام او ډیر په ادبي شکل باندې د د مړی ته مکمل موړان دی رزو کړ د جنازه تر سره کړه د ګورو کپن او ټول قومونه ورسره تورخام باندې لاړه او هغه خوا وزیر رونو قومونه ته وسپاره یعنی تر دومره احترام پورې هغه ته کایلو ان دومره کفایت کړ ز په هغه رونو باندې غکړم چې په میډیا کې دا وایي چې د باچا خان تر کا باچا خان ډیر عظیم مشر دی او داسې مشران چې هغه د باچا خان د مبارزې ملګري زه فکر کوم چې هغوی دپاره به دا ځای مناسب وي مننه ډېره زیاته شینواري صاحب چې په بحث کې مرسته کړې مننه کول قدرمنو لیدونکو له تاسو مننه چې تر دې دمه موږ سره وو